استلم بشي وقت ما بخير كان كنت نكون شاه خالد التهار كلي بخير علي واي او بنغلاديش دا تي 20 ورلد كاب لبارا دا سكواد اعلان کړی دی چون کې زبابل زی کی هم بیمه خو تاسو ته خبر در رسول ضروری او نجم حسین د یو کپتان دی چې کوم اعلان شوی دی نو پاکی 45 رکنی سکواد دی اعلان کړی دی دا تی 20 ورلد کاپ لبارا او څنګه تاسو ته ما ویل کړی چې نجم حسین دا کپتان دی د یو هغه برقرار دی په خپل ځای باندې او نائب کپتان د یو تسکین احمد دی نائب کپتان د دې نه علاوه چې کوم په سکواډ کې شامل لوبغاړي دي نو پاکي شکیب الحسن دی لیټن ډاس دی سومیا سرکار دی او تنزید حسن دی دغه شانتا محمود الله ریاض پکې دی او جاګر علی پکې هم موجود دی تنیر الاسلام دی پکې مهدی حسن دی ارشاد حسین دی مصطفی الرحمن پکې دی او شرف الاسلام دی او تنظیم حسن دا په اسکواډ کې شامل دی دا هم تاسو ته یاد وی چې د ٹی 20 ورلد کپ آغاز به د 1 جون نه کولای شي په امریکا او په ویسټ انډیز کې نو دا بنگلادیش ٹی 20 ورلد کپ لپاره چې کوم دیو اعلان کړی دی نو هغه لوبغاړي تاسو ته ما ویل او چونکې زه به بل ځای کې هم یم خو ضروري مې ګڼله چې تاسو ته دغه خبر زه در ورسومه ډېره مننه زما لپاره وخت ویستو ښه شپه ښه ورځ الله پامان.